د هواد په اتلس ولایتونو او یو سلو اتیا ولسوالیو کې د پولیو یا د ماشومانو د ګذر ناروغۍ په وړاندې د واکسین فرعي کمپاین پیل شو. دغه کمپاین د قندهار ولایت په مقام کې د ماشومانو په خوله کې د واکسین د څاڅکو په څڅولو سره پرانستل شو. د دې کمپاین په بهیر کې چې سر له نن نه پیل او د دې اونۍ د جمعې ورځې پورې دوام ومومي، په یادو سیمو کې د پولیو واکسین ټیمونه د 15 کالو کم عمره د 15.3 میلیونه ماشومانو د واکسین کولو په مخه کور په کور ګرځي. دغه کمپاین وروسته له هغې په لاره اچول کیږي چې د افغانستان په سویلي او ختیځه حوزو کې د پولیو د مثبتو پیښو شمیر زیات شوی دی. په دې وروستیو کې د دغو دوو حوزو څخه درې نورې مثبتې پیښې راپور شوي چې سږ کال د دغو پیښو ټول ټال شمیر تر دې دمه 19 پیښو ته رسیږي، چې 9 پیښې له قندهار نه، 3 پیښې له هلمند نه، 1 پیښه له اروزګان نه، 3 پیښې له کونړ نه، 2 پیښې له ننګرهار نه، او 1 پیښه هم له نورستان نه راپور شوي دي. د دې کمپاین په پرانیست غونډه کې د پولیو د لمنځه وړلو پروګرام مسؤول او د عامې روغتیا وزیر ستر سلاکار ډاکټر هدایت الله ستانکزي، د کندهار سرپرست والي ښاغلي عبدالحنان منیب، د دې ولایت د علماو شورا رئیس مولوي فیضاني، د کندهار ولایت د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالقیوم پخلا، یو شمېر قومي مشرانو او مخاورو او په ګذر ناروغۍ د اخته شوي یو شمېر ماشومانو کورنیو ګډون درلود. یا د غونډې ګډونوالو د دې ناروغۍ په لمنځه وړلو ټینګار وکړ او ژمنه یې وکړه چې په دې مبارزه کې خپل هیڅ راز هڅې ونه سپموي. د پولیو د لمنځه وړلو پروګرام مسؤول او د عامې روغتیا وزیر ستر سلاکار ډاکټر هدایت الله ستانکزي وویل، په افغانستان کې دا مهال د هرې زمانې په پرتله د پولیو د لمنځه وړلو په خاطر هڅې ګړندۍ شوي دي. عامې روغتیا وزارت او د هغې د روغتیایي مرستندویه ادارې ټینګه ژمنه لري چې دا ناروغۍ له هېواده محو کړي، خو کوم څه ته چې په دې برخه کې هغوی ډېره زیاته اړتیا لري، هغه د عام ولس لازمه همکاري او ټینګه ژمنه ده. یعنی خدای نه خواسته تاسو هم سیاد لکه فکر وکړي که زمونږ خپل کور کې همداسې یو ماشوم یا یو نجلۍ یا هلک په همدې مرض اخته شي، د عمر دپاره زمونږ او تاسو د اوږو پیټی ده، د جامع د اوږو پیټی ده او یو بار ده، چې د هغه مسؤلیت زمونږ په غاړه ده، د مسؤلینو په غاړه ده چې ولې د دې منفي تبلیغاتو مخنیوی نه کوي او ولې دا زمینه نه مساعدیږي چې هغه ماشوم فلجیږي. تر تغو چې دا ماشوم ژوندی ده، رنګ وړي او مسؤلیت یې زموږ په غاړه ده، خدای حتما د موږ نه پوښتنه کوي. بناند ما هیله د مشرانو نه همدا ده، مخصوصا د شورای علما نه مې هیله دا ده، د مقاماتو نه مې هیله دا ده چې که هغه څوک چې نه پوهیږي باید هغوی ته په هرې طریقې چې کېږي موږ هغه باید پوه کړو، چې نور په لحاظ د خدای نور دغه مسئله باید ختمه کړي، موږ سره باید همکاري وکړي. ډاکټر سنزي زیاته کړه، کچیرې د ټولنې عام وګړي هغوی سره لازمه مرسته وکړي، دوی کولای شي هر ماشوم ته د پولیو د ځان ژغورونکي واکسین تطبیق کړي. د ده په وینا، کله چې کوم ماشوم د واکسین څخه بې برخې پاتې شي، یقینا د دې ناروغۍ له اخته کېدو څخه خوندي نه پاتې کیږي. ډاکټر ستانکزي د ټولو کورنیو، میندو او پلرونو، د ټولنو مخاورو، د جوماتونو ملا امامانو، د ښوونځیو او پوهنتونونو استادانو، د رسنیو خاوندانو او د قومي مشرانو څخه غوښتنه وکړه چې د کمپاین په مهال د واکسیناتورانو سره مرسته وکړي، تر څو هیڅ ماشوم د واکسین کېدو څخه بې برخې پاتې نه شي او ټول ماشومان د واکسین په مټ د دې ناروغۍ په وړاندې وقایه او خوندي شي. په ورته وخت کې د کندهار سرپرست والي ښاغلي عبدالحنان منیب د دې ناروغۍ د لمنځه وړلو په برخه کې د عامې روغتیا وزارت او د هغې د روغتیایي مرستندویه ادارو د هڅو څخه مننه وکړه او ویې ویل، په کندهار ولایت کې او ټوله جنوبي حوزه کې د دې ناروغۍ په لمنځه وړلو کې لا زیاتو هلو ځلو ته اړتیا ده، ځکه دغه ولایت یو ګڼ مېشته سیمه ده. شاوخوا 4 میلیونه وګړي په دې ولایت کې ژوند کوي، د خلکو د پوهې او تعلیم کچه ټیټه ده او باید زیاته پاملرنه دې ولایت ته وشي. په مننه باندې چې همیشه دې حوزې ته یا بالخصوص کندهار ته د پولیو په محوه کې یا په ختم کې خاصه توجه کړې ده. په دغه برخه کې ځای لري چې د عامې روغتیا د رئیس صاحب ښاغلي پخلا صاحب او کاري ټیم څخه ځانګړې مننه وکړو، او د هغه موسساتو څخه لکه یونیسیف، WHO چې په دغه برخه کې زموږ د عامې روغتیا سره همکاري کوي او همکاري کړې ده، ځانګړې مننه.
د کندهار ولایت د علماء او شورا رئیس مولوی فیضانی د ماشومان واکسین کول د هر مسلمان کورنۍ مسؤلیت او مکلفیت وباله او ویل کچېری کورنۍ خپل ماشومان د دې ناروغي پر وړاندې د غفلت او ناروا شایعات په نتیجه کې واکسین نکړي په حقیقت کې د خپل معصوم ماشومان په حق کې د سترې جفا او ګنا مرتکب کیږي خدای جل شان هو چې دغه خپل مخلوقات زیاتوي او د دې لپاره چې خلک کورونه جوړي یا خلک اولادونه ساتي د دې د محافظت لپاره د هر چا فریضه ده چې د خپل اولاد وساتي په داسې لار باندې روان کړي چې هغه د خدای او د خدای د رسول نه وي داسې نه وي چې یا معیوب وي یا ړوند وي یا په یو نورو آفتو باندې اخته وي زموږ د تاسو ټولو څخه دا خواهش دی چې راسئ په خپلو ځانو کې اصلاح راولو راسئ چې د دې وطن د کنجانو د یتیمانو د فارانو د دربدرو په غم باندې ځان خبر کړو زموږ استاد په ملکي باران راسي او زموږ تاسو کارونه به ټول د خدای درزا لپاره وي او الله جل شانهو به په ټولو تاسو باندې رحم وکړي همداراز په پولیو ناروغي یو تن اخته شوی تنکی ځوان د اسدالله په نامه او د دې ناروغي یو تن اخته شوی ماشوم پلار هم خبرې وکړې او د کورنۍ څخه یې وغوښت چې د خپلو ماشومانو برخلیک د واکسین د نه کولو له امله د دوی په څیر نه کړي لکه څنګه چې تاسو اوس دا ویډیو کتله د داسې مشکلات سره مخ هم نو خامخا د یو جوړ انسان له داسې معلول انسان دغه رقم مشکلات مابینځ کې دي نور داسې دغه نه لرم په تاسو ګرده وکتل داسې مشکلات سره مخ زما ټوله هو کورنۍ ته چې اوس دلن دغه واکسین خپل ماشومان ته نور کوي نن چې زما حالات وګورې چې زه داسې څنګه حالات څنګه مشکلاتو سره مخ یم نو باید دوی خپل ماشومان ته واکسین ورکړي چې تر څو زما د حالاتو څخه د ډاکټرانو په وینا د 15 کالو کم عمره ټول ماشومان د پولیو ضد د هر کمپاین په پړاو کې باید واکسین شي که بیا هم کوم ماشوم د واکسین کېدو څخه بې برخې پاتې کیږي د واکسین کولو په خاطر باید ژر تر ژره نږدې روغتیایي مرکز ته چې په وړیا توګه ماشومان پکې واکسین کیږي یوړل شي نوي زیږیدلي او ناروغ ماشومان دې واکسین ته لا زیاته اړتیا لري ځکه د هغوی د بدن مقاومت کمزوری دی او کچیر واکسین نشي ډیر ژر په دې ناروغي اخته کیږي پولیو یو دایمي فلج کوونکی او ان وژونکی ناروغي ده چې درملنه نه لري د دې ناروغي په وړاندې د ماشومانو د خوندي کولو او وقایه کولو یوازینی اغیزمنه لار واکسین دی ټول ماشومان د کمپاین په هر پړاو کې د دې ناروغي په وړاندې باید واکسین شي کور په کور د پولیو ضد واکسین کمپاینونو په لاره اچول یوازینی هغه لاره ده چې د پولیو د لمنځه وړلو هدف پرې حاصل کیږي ځکه په دې توګه شونې ده چې هر ماشوم ته واکسین تطبیق او هغوی د دې ناروغي په وړاندې خوندي شي دغه کړنلاره په هغو هیوادونو کې چې پولیو یې ختمه کړې ده پلی شوې ده په نړۍ کې افغانستان پاکستان او نایجیریا هغه درې هیوادونه دي چې تر اوسه پولیو پکې نه ده ختمه شوې